هلو هلو، السلام عليكم. جي سر، وعليكم السلام. سنگي خي شبيتم خي خير دي تاس سنگي عرب خبركم خي جي خا خا زمان اكاز در روان انتر گئنا دای خیالو ساته بیغم اشه جی بیغم اشه صحیح دای جی تیک شدی تیک شدی روان خیالو ساته May I come in, sir? Yes, come in. Thank you, sir. Ji, interview na raha liyay? Yes, sir. Start soon, de? After lamina. Khaji, kam zai? The sabai. MashaAllah, sabai khudi khuli khaliti. Khuli na, sir? Bilkul. Khaji, start talib soora de? Sir, maala kare da. MashaAllah. تاسو نو دیو سو په ستنې کو نو ماله ورغې ان سره راغې ولې نه سر بالکل ما جانا نا پما ډېر ګرا ما جانا نا پما ډېر اجازه ته جی کامین کله کول ولې ګډوډې وشي ریلاکس کینا ها انټرویو لر راغلې نه جی نه نو کارای لر راغلې اما یا هو دا اوس ولې کدا سی لوي په کلارا تاسو شهري دا ټول دومر مهنت ته او هو یره دا ځان سره سنبال کیږي دا دي ضرورت نشته بس مونږ ټیلنټ په کار مونږ چا کیږي دا دی سم سم دا مونږ نه لګي تاسو نو یو سوپ استلیکو نو ماله ورغی ان سره وای جی وای او سوس ما له خو دې بکلی کې چا سوال وکړ ما به لړاغې جواب ورکو ما چا ته جواب پرې خو دې نه نه وایا ها ته ما ته دا وایا پاکستان چا جوړ کړی دی هلا دور آسان سوال تر جی مزدوران جوړ کړی و کنه او هو شو دا مطلب می دادې چې پاکستان کله آزاد شوی دی یاره سر جی هغه ټیم په زنام پیدا نه دا څه په شو داري دی یو د لخوا ایسوم نو ورزي ولکه ته انټر وایت راغله کس لبی راغله او جی نو کارای راغله هم کنه خدارا ته وای چې د پاکستان سوسو بی دی کدا آسان سوال ته جواب را کنو دا نو غریستا تور آسان سوال ٹھیک شو زوایا اوس د پاکستان سوسو بی دی پینځه دي کنه پینډا لاهور اسلام آباد او پیښور ها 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 دا خو څلور شوې خو پنځم اوسې به کمه ده دا خو راته ووایه کنه یو دې پرېښوده یو دې پرېښوده یاره کراچای ده ها پیډي ته ګا یاله ګډي ته ګا پس ته به مله ولې سر جی تاسو خو غوسه شوې یو ګاډس دې بار کې یار دې زنه دماغ پیډي ته ګا یاله ګډي ته ګا ولا زمونږ غټ کاروبار ته کباړو ما ته به روزانه پلار وی راځه یو زکه ما کلیم چې نو کارو پسې ګرځم یا نو کارو هو تاسو ور کوی نه په دوه سوال نه سایکل ځای را لم اوس نو کارو نه را کو دماغ لړم دا لړم لا تو مکو